لو شلايو اه يو بلني ونايو جنازيل انت اه جنازيل انت لاوما بل ده بازار كي سوق ملقري بات شو زول يسبني وناي اصلا ملاوكي نا لا اخذنا ملاوك ما اخوان داري وري او دا خبره نبواكي سنگا نبواكي دا استاوا دخو غورا یو دویم کال د شړم پیسې ملار کړې ځای مرو خلصل نشي ورا نه راکې پیسې نه تا خو رو پي مر کړو نه راکې را نه نو څه کنه راکې بلار یې نه راکې نو کو کو زه را سلام او واده چې تلې ملا ګورو چې حساب تا واده تل نشي تر مې کنه کا زه راځي راځه مو سره راځه راځه راشه اوسوې تل واده نشي کوم بیا واده نو اه کوم واده نو دومره ورکا دومراو دومرا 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 ورګه دومره کی ورکی لا وسته نکاح کله کله ارشو خپلوان براغله او بلید بار له بزوخره بلید بار له او بلید بار له بزور سخت تا واده دغه واده مونږ الحمدلله خبر رسول دو خبر کړم یو د زوی بلال ته چې د نور مزایره وا او لا وکړه دا کار او دوی ما غریشته داری چې چرته په ملاګورو کشي چرته ملاګورو کشي دای ټیک ټاک را ګوره دا نه لیوانه دی نه دیوانه دی نه پاگل دی دا صرف ساده دی او بیوکه دی بازار دکانداران یې لږ نه تنګوي بازار دکانداران یې تنګوي بازار دکانداران چې کوم دی دغه پرې مزوکي مزوکي ما کو خو مهنت کش انسان دی بس لږ ساده دی او سادهګي چې دا دی مونږ نه کوم بچي او خځه یو ټولو نه د خساتل ډیر خخه زبردست ټولو نه خشه نه وړ بالکل بالکل دی بلې لا به وړي دا بلې لا به به وړم یاره کشمیر مسله بلال سوال تر کړو بس وکړه ولا او دویم چې څوک رښتیا ورکی ټیک ټاک سړی دی وریا کوله مونږ زیمه وار یو ګوره دا لیوانه دیوانه نه دی دا صرف ساده دی خدای ساده دی روغ سړی دی ټول ورګ کی پښتنه وکړه غبل خزه او بچی ډیر خساتل ماخه می دومره ګنډې وړي ولا چې بل یې څوک هم نه دا ساده کنه بس شفیق دا دی چې شفیق هم بس غریبی دی مونږ ټول غریبی دی زمي پکې چر روانې پوسوي پکې چې تا خو مخکې دی اړ کړه نو بس اوس یې موږ اوس کارونه ولا چې ډیر اغلی بے سورشی بے روزگاری ملاو بلا گرانی ملاو پوشوی مونگ حساب کتاب شاید سر آئے شاید تا نرا غواری والی بنرا غواری شاید کو مونگ سر مرستا کنو ٹھیک شوک آو شاپی کا دیتا چھے تو بادان بس مخی مزدوری واو واسی نشتا ہے دیتا کار کو دو مخی دیاری گرا او تکاوائی کا سام دائی چھے بلکل صحیح دا مدلو تور سرائی پیشانی آو گرا زبردا ما بچی مرشو ما مخی بزرگ را او چی بچی ما مرشو زچالا بزرگ وکلا ما